اللہ رب العالمین فرمائی وَمَنْ اُوتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا زچ چال ورکما علم زچ چال ورکما علم فقرآن سرا فا حدیث سرا او پا تفاسیر سرا فصرف نوا معنی منطق سرا پدی طول اولو معنی زده لغکما ندل مادا خیر کثیر ورکو اللہ رب العالمین دی قرآن تا چدانن کن میں ختم بخاری بکی دن کی دا دیتا اللہ رب العالمین یعنی خیر کثیر ویلے دے او دا کم کسان چنن فارغی گی نو دا ردوی دا پارا دا اللہ رب العالمین دا طرف یولوی سیرہ دا یولوی سیرہ دا دا چی اللہ رب العالمین دوی تفخفل ہوئی چی دا دوی لما خیر کثیر ورکو دا خیر کثیر دا صدارت سرا یعنی یاد امارت سرا پدر طول سی زنو باندے یعنی دا خیر کثیر دا دیر زیاد تے او دا دا خدای دا طرف یولوی نعام دے یولوی داد دے چه چالا اللہ رب العالمین چه دین پاغمان علمو کی او بیا وڑا دورا لیا دورا پیو کی بیا فتحسسو کی دادا اللہ رب العالمین بلکل دادا اللہ رب العالمین دوست دے او دا یولی خیر کثیر دے چه دانن کم ملاوی گی او کم اسناد با دوی تفیش کی گی او پاغ اسنادو باندے با دوی سند با دا علماء نالی نو دیتا یولوی خیر کثیر ویلے شی دینا کم چی شیخ صاحب چی دینا دا قرآن یا دا علومو او یا دا علماءو پا کم طریقہ تفصیل سر اکلا انو یقینو کا چم دغا قرآن دے او دغا دا علماءو فی شاچ کم سون دا نو دا اندغا دا نو اللہ رب العالمین فرمائی چی دا یولوی خیر کثیر دے باقی دلتا چی دا زی چی کم جوڑ دے یا آباد دے دا یو خاص کلے دے پا علم پلے حاز باندے دا تصوف پلے حاز باندے دا علمیت پلے حاز باندے او زمانگا طول استازان ام دا دی زی دی او دی چی کم دی دنیا تا علم خود لے دے دلتا افغانی صاحب دے ازمکے پیدا کرے دے ترنزو پیدا کرے دے شادہ مولی صاحب پیدا کرے دے حاجی ترنزی رحمت اللہ علیہ دے ازمکے پیدا کرے دے دا غزمکہ دا چھ دے برطانیہ خپے جنی دا دا ترنزو کلے خودے عزر ناظر دے چھ برطانیہ و لندنی خپے جنی تا دا برطانیہ نا تفوسو کا چھ دا ترنزو کلے صدے ابرتا یا ابرتا ہوئی دا ترنزو دا برطانی غنو حکومت دے ترنزو کری ختم کرے دے او دا زادہ اعلان قطن انگریز نہ کہو کچھ تنگے کنو علیہو کو کم چھے حاجی ترنزی تنگ کو ایف فقیر مرزالی خان صاحب تنگ کو یا جمعیت علماء ہند تنگ کو نو علی دا اعلانو کو گنی دا خدے گوارے کدے دے انگریز دا زادہ دا تقسیم دا ہند دا زادہ اعلان دا نہ کہو دائی فڈیر مجبوریوں کو خبر دادا چھ داد روحانیت کلے دے داد علمیت کلے دے او داغ کلے دے چھ دی دنیا تخفل طاقت خود لے دے او دا دی اغا مشران دا دی اغا کابرو اغا داری پھر ازر تداویم افغانی سے پا تمام دنیا کے ان آغا علم ورکڑے دے تمام پاکستان کے اور ہندوستان کے مدرس پاتے شوے دے پا دارال دیوبند کے بیاد آغین آباد شادہ مولی سے رحمت اللہ علیہ دقا سے حصوصا حاجی ترنزی رحمت اللہ علیہ شاگا پا دی کلی کے نمائیان شخصیت تے دی پیرانو پا کور کے پیدا شوے دے پیر پا خپل ابو خاندانی سیدو خاندانی حسینی سیدو او آغا بید برطانی سرا پا دی خبر بانے دا گشو پا دی اجی آباد کے امدد پیسلے چھ دینو پا دی کے پیسلے دا ہوشوے او پا دا گا پیسلو مطابق آغا چھ دینو دازے پرے خودو او دا انگریز تے چھ دین دا گو کو پنی دا حجی سے ترنجی رحمت اللہ علی زدہ تاویما چاگا پو پینزشپگو مقبرو کدا گا کور خاخ دے
داغه کور داغه خاندان په پینځش پګو مقبرو کې دي په تورنزو مقبره ده د جیابات مقبره ده د پیر صدوې ده د افغانستان ده د غازی آباد ده دا غره هغه ټول خاندان په بیل بیل ځای کې داغه خاندان مقبره دي او په هغه کې هغه حق دي دا صدا پاره د الہ کلمۃ اللہ دا پاره او د جهاد د انګریز دا پاره انګریز چې دنو تنکړې دي چا تنکړې دي چا تختولې دي پاکستان هندستان نه هم دې دې صاحبانو تختولې دي او هغه په خپل هم دالی کی عزیز جاوید چې دنو په خپل کتاب کې دا خبره لیکلې ده چې په ما باندې درې کسان نه دي خرچ شوي دي په تمام برې صغیر هندستان پاکستان کې په ما باندې درې کسان نه دي خرچ شوي چې یو چې دنو حاجی صاحب تورنګزی دی یو ایف فقیر مرزا علی خان صاحب دی یو خان عبدالغفار خان دی دا عزیز جاوید په خپل کتاب کې لیکلی دي چې دا کسان په باندې دي خرچ شوي دا پیر زبه جان صاحب چې دی هغه د دې کور دی دا حاجی تورنګزی رحمت الله علیه نوسی دی هغه ماته ویل دوا کو چې باران ونشي بلې لکه په خپل پیرې وانه ورېدو ستا د نیکه دواګانې قبلېږي او دا وایي چې دا مدرسه کامیابه شي مل دا مدرسه دونه کامیابه ده ماته ان ادارې چې دا یو ورکوټې لیکو او ما په ورغوشتو کې لیدلی وو ما به خبره پیش شي ما تاسو پروس کلم دا خبره کړې وه چې دا په غرغوشتو کې لیکلې او د هغه وخت کې سبق چې دا غرغوشتو کې څلور پنځو کسانو سره روانو ویل ته د کم ځای ویل زه د تورنځی یم چار صدې یم ویل چار صده کې د کم ځای ویل د تورنځی یم ویل په تورنځو کې کم ځای ویل د پیرانو د کندې یم ویل د چا خپلې ویل د خنان باچا خورای یم په خبره پیش شي دا په غرغوشتو کې مال یاره را خدای ته ورالته راځه ته دا پیدا چې دا علم دې بار عزت کړه شه تورنځو کې چې نه خور کا اوس دا ګوره دا اے دا به یو پرلنګ مدرسه دا یو پرلنګ دا د خپل کور دی خپل جیداد دی په دې کې به ځان له بینډې کړلې الوګان به کړلې بل څه به کولې کنه دا اوس ګوره دا فدې ټوله دا چې سي صدا د جیداد هغه ټوله د خدای له ورکړه ټولا د خدای له ورکا او مغه د خدای پاک اینا غین سوکلو اوس د دې مل د ما ته ګورا د دې د دې ترنزو نن شواګان اسمان ته خيږي سب کیږي شواګان اسمان ته خيږي کله چې د بخاری ختم کیږي بیا بچی دن ټول چدن د دې نه ما اسمان ترانا ورکه کیږي دار او بل دار چې د علم بچی دن د خوريږي دا د زبیر جان صاحب زتا صدا ما چې تورنځي هغه کله نو حاجی تورنځي رحمت الله علیه هغه داسې یو فرد واحدو چې هغه په ټوله دنیا کې هغه چې دنو 27 جهادونه کړی دي او په هر جهاد کې سره خپل مشران چې دنو دا خپل شیخان او دا خپل خلیفګان دا وسه لګیاو او خو قربانین ورکړی دي په ټوله دنیا کې او کدانن چې د زبیر جان صاحب کم ننګر ور کوي کنه دا وړه خبره ده د دې نیکه به یو سارو سارا لالا یو به ما خبره نه ورسېد بم نو وعده را دو رسیده بم نو دا وڑا خبره دا تنا دو خبره دی پوره کوم چې د دې مدرسې سره د دې مدرسې سره کچره تاسو امدادو کو نو دا به یو لوی جامعې شي پاشنگر کې ودا یو لوی جامعې او ان شاء الله شي بم دا د چا په نوم چې دا دا د چا په نوم چې دا زره ته یقین کوم د دغه نوم باندې خلکو ځان قربان کړي لري دغه سړی په دغه باندې خلکو ځان قربان کړي لري او نور قرباني به مر کوي هم دا د تورنځو خلق دی دا د اشنغر خلق دی دا وفدې مدرسه باندې د ایمان مطابق د ایمان مطابق به دا کوي یله کدا نن خدای د پاره وای په ایمان وای دا د عزت ته چا دی مړه आवाज راکای کنه زه د چا دی د تورنځو دی کنه یاد تورنځو دی خلق هم نه خوږي دا عزت ته چا دی زره ته قسم خرب د لس بجې عقل ته په زغرا روان شه ما او زدل ته په کم یو له سره رسیدلې ما درې په ما پاګي کې مونږ ته چل لار نه راکولا لار پکې نه چلی دل لار پکې نه وا نو نن دا دونه خلک جرا روان دي دا عزت ته چاره دا تورنځو دي نو تورنځو مول تاسو زبیر جان
سب چدن خپي د پیر زي بيجان خپي خلوي لاس خلوي او خيم دادو سرو کوي او ایمانيم دادو کوي ماتو ګرا او کته چه روټي پيو کې ماتو ګرا او کو خدای له ور کې لدا بخکارا نمایاني او چې خدای له ور نه کې په خپل په کچالانه لګا الله وړي نو سار له ته به د کتو تم نه پدی خبر پیش ہوئی کنا ہاں نو بیا دغل فزانچ بخیټه اوخره نو بیا تاسو ان تم نه اوس د خریرا پال د تاسو تحویل کوما درخواست کوما چې د مدرسې سره امداد کوی تا د حاجی ترنجی مدرسې دا تا یو لوی عظیم شخصیت یو لوی ولی الله یو لوی مجاهد او د ټول دنیا کې پګټه ستمانه پګټه ستمانه هغه چې د انګریز سره مقابله کړی دا او د انګریز حکومت ته بر صغیر کې حاجی تورنجی ختم کړی دی نو د حاجی تورنجی د الواد او د غوی د خاندان د هغه خیال ساتي یا لکه امداد بکو سره کنا اے د مدرسې ته د ایمان مطابق امداد کو د ایمان د ایمان اے اواز را کوي آو د ایمان امداد به کو د ایمان زبیر جان صاحب مچاله نزی چماله ما سره امداد وکا تاسو په خدای قسمی کو به کا کنه واخر دعوا رقت عینا یا شوقا ولتعب ظرفت عشقا فاتيت الى حبيبي.